دا نن سبا ګلخانان افغانستان کرکټ ټیم ته ولې غوسه دي؟ تا ته پته شته دوه وکټې افغانستان ورخستې وه؟ محمد نبی ناسیم شاه چې کله اوټو څرنګه اکشن کړې ده؟ ما درته زه ښایم په هغې باندې ګلخانانو ډېر زور اخستې. او دویمه وکټ چې کوم ده راشد خان اخستې وه، بابر اعظم یې اوټ کړی و، او په هغې باندې ګلخانانو ډېر زور اخستې را فور اکشن یې درته ښایم. محمد نبی څرنګه اکشن کړی و ناسیم شاه باندې؟ تاسو ته پته شته اوسې تا ګوره. نسیم شاه ته چې کله محمد نبی بار وکړو کنه په دې باندې نسیم شاه ډېر زور اخستې ده، چې نسیم شاه سره فرنډ دي ګلخانان، هغو ټولو پې زور اخستې و. او بیا چې کوم ده راشد خان څرنګه اکشن کړی په بابر اعظم باندې؟ بابا راسم ته باد کو پدې باندې ګلخانانو ټول زور اخستې ده، ځکه خو غوسه دي ګلخانان.